وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سوالات و جوابات په دې مبارکه سلسله کې نن د الله په توفیق سره یو سل پنځه پنځوستم نشست او ناسته ده، او په دې کې اولنی سوال یې ورور کړی دی چې کمی دعاګانې چې نقل دي د رسول صلی الله علیه وسلم نه د کپړو د اغوستلو په وخت کې، نو دا به انسان په مخه دا دعا لولي چې کله کپړې بدلی که نه یو پیر کافی ده. الجواب اول دا خبره ده کې کم ذکر چې راغلی دی د رسول صلی الله علیه وسلم نه د جامې او د کپړې د اغوستلو په وخت کې، نو هغه په دوه قسمه دي. یو هغه ذکر دی چې هغه د نوي لباس سره تعلق ساتي، د نوي جامې سره، یعنی انسان اول پیر یو کپړه استعمالوي، یو جامې نوي جوړه کړې ده واغوندي، نو د هغې باره کې حدیث راځي امام ابو داود رحمه الله راوړی دی. ابو سعید الخدری رضی الله عنه وایي چې کله به رسول صلی الله علیه وسلم نوی لباس استعمالو نو دا دعا به غوښته: اللهم لك الحمد انت كسوتني اسالك من خيره وخير ما صنع له واعوذ بك من شره وشر ما صنع له. دا دعا به رسول صلی الله علیه وسلم غوښته، یعنی د الله حمد به وي، شکر به ادا کړو، ځکه چې حدیث قدسی کې راځي الله وي ای د آدم بچو تاسو ټول لغړی مگر هغه څوک چې زه ولې جامه ورکم. نو دا جامه د الله طرف نه نعمت دی، او چې الله رب العزت څوک نه پټوي که نه والله که څوک یې پټولی شي، نو ځکه به د الله حمد ووایې. بیا به یې دا وایي انت کسوتنی، یا الله دا لباس تا ما له راکړو. هر نعمت نسبت به الله ته کړي، ځکه زموږ څه کمال نشته. نو بیا به یې دا وایي یا الله ستا نه خیر غواړم د دې کپړې، او تا پورې پناه نیسم د شر د دې کپړې نه، او د کم شر د پاره جوړه شوې. دا اوس هغه ذکر دی چې کم ټیم کې به وي، نوي کپړې په وخت کې نوي جامې استعمالې. بعض حدیثونه مطلق راغلي کې دا نشته چې نوی لباس به واچو، لکه یو حدیث کې راځي دا امام ابو داود راوړی دی، معاذ بن انس رضی الله عنه را نقل دی، وی رسول صلی الله علیه وسلم چې من لبس ثوبا، چا چې کپڑا غستره جامعی غستی، نو دا دیوی الحمد لله الذي کسانی هذا الثوب ورزقنی من غیر حول مني ولا قوه. دا اللہ شکر دے حمد دے دا آغا رب چی دا کپڑا ما تروا چولا، او مالی دا کپڑا او دا جامع راکڑا بغیر زما دا ستاقتنا. یہ طول طاقت دا اللہ دا مخی خبر تیرشو. نو دغه حدیث کې دی چې غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر، الله به د تیر شوي او راتلونکي ګناهونه وبخي. دا روایت صحیح دی، شیخ الباني صحیح کړی، خو دا ټکی پکې صحیح نه دی، وما تاخر دا محدثینو کمزوری کړی، ځکه چې دا خاصیت د پیغمبرانو دی، او بیا خصوصا زمونږ د رسول صلی الله علیه وسلم چې الله ورته راتلونکي او تیر شوي خطاګانې ټولې معاف کړي. دا د امتیانو دپاره نشته. کله چې تاسو داسې حدیث واورئ که نه، یا څوک ته بیانوي چې حدیث کې راغلي چې چا دا کار وکړو الله به له تیر شوي او راتلونکي ګناهونه وبخي، دا به کمزوری. حدیث کېدای شي چې راتلونکي وخي او خاص دغه وښوی شي، لکه محدود وخت کال داسې شي، نو د څه فضیلت ته ده؟ عرفات روژه ده، کال تیر شوی او کال راتلونکی.
نو کال راتلون کې دانه چې راتلون کې ټول ګناونه ولا به نو دا حدیث صحیح دی خو دا وما تأخر ټکه دا پکې صحیح نه دی نو اوس دو قسم حدیثونه شو یو هغه چې هغه تړلی شوي دي په نوي جامې پورې دویم هغه دی چې هغه مطلق دی کې نوي لباس ذکر نشتی نو ځکه علماو به د ذکر په دوه قسمه کو وي دا یو ذکر هغه دی چې کله ته نوی لباس استعمالې هغه وخت کې به وی دا دویم ذکر کوم چې ته عام لباس استعمالې بیا به وی بې ضرور دا سوال هغه نو موږ دا وایو چې دی کې الامر واسع خبره پراخه ده که چېرته څوک یو پیر لباس واچو وی وی په دغه باندې اکتفا وکړي نو صحیح ده او که څوک یې تکرار وکړي او بربري وي نو ذکر دی د الله دعا ده خیر پکې دی نو دا نه چې هغه چا چې یو پیر ویلې ده هغه موږ ګناهګار کړو چې هغه خطا خو یو پیر ویلې ده ځکه چې دا ذکر اصل کې دی مستحب واجب نه دی هغه چا چې یو پیر ویلې دی هغه کې هم خیر دی که څوک یې تکراروي نو په کې په کې هم خیر دی نو داسې داسې خبره نه ده چې په چا باندې په کې سختي راولو ښه دا وروسته سوال کړی دی او دا ډېر اهم سوال دی وي د بعضو علماو نه موږ اورېدلي دي چې دا پینسې د ګیټو نه کته ساتل د هر وخت حرام دي او بعض وایي چې دا اله حرام دي چې کله د تکبر د لاسه او چې تکبر پکې نه وي نو بیا څه خبره نه ده نو په دې مثلا پوه کړه زه دې کې تفصیلا جواب درکوم چې بیا څوک دا ونه وایي چې زه پوه شوی نه وم اول دا خبره یاده کړي د تکبر د لاسه په ځان پسې کپړه راښکوده که هغه پینسي دي د پرتوګ او که هغه پینټ دی او که هغه ثوب دی او که هغه لنګ دی او دا ټول هر څه پکې دننه راغلي نارینه دپاره یاد ساتئ زنانه به په ځان پسې راکاږي دا د زنانو خاصیت دی چې هغوی به په ځان پسې راکاږي نارینه دپاره کپړه په ځان پسې راښکوده د تکبر د لاسه دا خو هغه حرام کار دی چې په دې باندې اتفاق د علماو دی یعنی دې کې تا سره دویمه خبره څوک نه کوي ټول علما دې ته څه وایي حرام وایي چې د څه د لاسه وي تکبر د لاسه او دا په غټو ګناهونو کې راځي ځکه چې ګناهونه دوه قسمه نو دا په کبیره ګناه کې راځي او په دې باندې ډېر دلیلونه دي یو څو درته وایم حدیث د عبدالله بن عمر دی امام بخاری را وړی دی امام مسلم را وړی دی لا ينظر الله الى من جر ثوبه خيلا الله به د قیامت په ورځ هغه سړي ته د رحمت په نظر نه ګوري څوک چې ځان پسې کپړه راکاږي د تکبر د لاسه دا وړه ګناه خو نه ده غټه ګناه ده ځکه به دومره سخته خبره وشو او د امام بخاری په یو روایت کې دیسې راځي من جر ثوبه مخیلا لم ينظر الله إليه يوم القيامة چاچی کپڑا بزن بسی تکبر دلاسا دا فخر دلاسا راک کود اللہ دا قیامت پر از نکوری یو حدیث کی دیس رازی امام احمد روڑے لا ينظر الله إلى من إلى الذي يجر إزاره بطرا اللہ اگا سلیتا با نگوری سوک چی بزن بسی لنگ راکا گی دا تکبر دلاسا اولی ذكر شيء قال القرآن كسري إن الله لا يحب كل مختال فخور بل لا تكبر ولا أو فخر ولا سلين يقوى أو ذكر الله القرآن كي ولا تمشي في الأرض مرحا فزمك كي تكبر سلا ما قرزا التكبر سلا ده قرزي دو يوسو نخي دي يو نخي داري جي سلا زم بسي كبر راكاكي تالي متكبر سلا نخي أو داد الله ندخوا وش قول دي حديث تو قول إمام بخاري رو عبد الله بن عمر وي بينما رجل دي توكلي بينما رجل يجر ازاره من الخيلاء خسف به يو سړی روانو په ځمکه باندې تکبر کو او په ځان پسې دا کپړه د لنګ راخ کو دوی تکبر دراسه خسف به الله په ځمکه کې نه نیست فهو يتجلجل في الارض الى يوم القيامه الى يوم القيامه قیامت پورې هغه په ځمکه کې روان دی او د عذاب پیری نو دا وړه ګناه شو چې دومره سخت الفاظ استعمال شوي دي او دومره سختې سزاګانې راغلي دي
نو دا خو به وړه ګناه نه وي که نه غټه ګناه ده که ښه دا اوس کوم قسم کپړه ځان پسې راښکوده دي تکبر د لاسه دي کې اختلاف نشتی دا د ټولو علماو فنیز دا کار څه دی حرام دی او دلایل پیدا دي اوس راځو وي بعض مولیان وایي چې تکبر د لاسه یې نه راکاږي نو بیا جایز دي چې د تکبر د لاسه په ځان پسې کپړه راکاږي دا به حرام وي او که نه به وي دې کې بعض علماو اختلاف کړی دی او لازم نه دی چې علما په یو مسله کې اختلاف وکړي یو موږ ته گنجایش میلاو شو موږ به ګرځو په څه پسې په دلیل پسې موږ به په رخصتونو پسې نه ګرځو ها هغه رخصت که درته میلاو شو چې شریعت تر کړې به خو صحیح ده خو دا نه چې یاره موږ ګرځو دا دوه مولیان دي یو ورته حرام وي او دا بل ورته حلال وي او زما زړه کېږي چې دا کار وکړم نو دې حلال والا پسې به ورشم نور کله مې دا حرام والا خوښي خو نن به په چا پسې ورشم دا حلال چې ورته وي دې ته خو په رخصتونو پسې ګرځېده وي او ځکه علما وي من تتبع الرخص فقد تزندق څوک چې په رخصتونو پسې ګرځي اسانه پسې ګرځي دلیل ته نه ګوري دې ملا پسې ورشه هغه پسې ورشه ده به خو چې زما دا کار رواشي اخره کې دنه زندق جوړېږي د دین ته ټول پاتې ځکه دې دین خو نه مني د خواهشاتو پسې روان دي که د ده پلانې مولی صاحب خوښ دی د دې د لاسه نه چې د هغه مسله تحقیقي دی یا دلیل دی ځکه چې دغه د ده د خواهشاتو موافق ده د هغه بلې چې خوښ دی نن ګوره دی د ده سره ناست دی سبا د هغه بل سره ناست دی په دې بله مسله کې او په هغه بله مسله کې د بل سره ناست دی او په هغه بله کې د بل سره دا خو دی په رخصتونو پسې ګرځي څه خیال دی لکه دا بعض زمونږ دا مسلې نه مني خو یو څو مسلې دي لکه د طلاق د رضاعت یو څو خبرې په دې کې به موږ پسې را ماتي نو موږ دې تپوس وکړو نورې مسلې زمونږ مني که نه هغه نورې او دا نو په نورو کې مذهب جدا شي دلته څنګه مذهب یو کېږي بیا دې ته وي په رخصتونو پسې ګرځېده اوس دې مسله کې د بعضو علماو اختلاف دی خو راجح د دلایلو په رڼا کې قوي او مضبوط قول دا دی چې پینسی کپڑا د گیټو نه کوزه ساتل بغیر د تکبر نه هم حرام دي او دا د امام احمد نه دا قول نقل دی ابن العربی المالکی امام ذهبی ابن حجر امام صنعانی په اوسنو علماو کې شیخ ابن باز البانی ابن عثیمین د سعودي عرب د علماو غټو علماو چې کومه کمیټي ده ټولو دې له ترجیح ورکړې ده چې کپړه د ګیټو نه کوزه ساتل بغیر تکبر نه هم حرام دي اوس په دې راته دلیل ښایو الحمدلله هرې خبرې بس هرې خبرې سره به تا ته دلیل ښایو اولنی دلیل دا واوره په صحیح بخاري کې دا حدیث خو به تاسو بار بار اورېدلی رسول صلی الله علیه وسلم وایي ما اسفل من الكعبین من الازار ففي النار د ګیټو نه لاندې چې کپړه راځي یا کپړه څوک جوړند ساتي د ګیټې به جهنم کې سم خیال دی که سر تکبر شتی نه خا دا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ روایت تی بس ای مسلم کی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دری قسم خلق دی چی اللہ با سر قیامت پر اس خبری نکی نبا تا گوری نبا تا گناونو نپاکی ولهم عذاب علیم و اللہ بقول دردناک عذاب ورکی سلور عذابو نشو دری پیری رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر وکړو ابو ذر رضی اللہ عنہ خابو و خسرو من هم یا رسول اللہ دا خلق خود تبای دی یا رسول اللہ دا سوک دی ناغی المسبل پزان پسی پینسی رخ کودون کی المنان چوغل خور او دریم آگا چی خپل سامان دا دروغو پا قسمو بانی خرسی نو دیزی کیوی په ځان پسې کپړه راښکودونکې تکبر یې ورسره ویلې نه دی ویلې قبل حدیث واله ابو سعید الخدری رضی الله روایت ته امام احمد راوړی دی او صحیح سند سره دی الحمدلله رسول صلی الله علیه وسلم وایي ازرة المؤمن الى انصاف الساقین د مؤمن لن پینسی کپړه د نیم پړکی پوری او که پنڈی ہوتے بس ہر کو تو پنڈی ہوئی بس تو پڑکے ہو دا بس دی پوری خان تھی دا حدیث ہو رہی خان دا مؤمن پینسی دا پنیم پڑکی باندی
ابروز می دیو مولانا سے بیان اور مولانا گان خود ارشی ناغد داوی چی دا دوی منگ یاد ورو جرا سلفیان چی دا پینسی کمی بر ساتی کنه دیکوی چلی از همونگ داوی سوگر از همونگ دا سیدی نواز حیران شد دو کسان دی دم پینسی و چی تی ساتری دی بلوم ساتری خود یو کی چل دی او دی بل دا سیدی سیدی زو بدی پوری جو بدی کسا چل دی چل بگی دا گره چی دا رسول صلی اللہ بطری کدی که اوی چی کل تیو سڑے وینی چی پینسی بر ساتری گی نا او گیر اگد پر خودی نوی پا دکی سا چلی دست دستا خبری تی مولای تی دا خبری گی چل پا کسا دی چی گیر اگد پر ساتری و پینسی بر ساتری دا خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقه شکل جوڑ کرد دکی سا چلی نبی اخفل مقتدیان توی چی بیچی کوی نکی دیشی چل دیدی تو جی چل بگی داری چیز ہوں پو مذہب نہیں نو دا دی پا خپل اقرار کی چیز ہما پا مذہب کی اگده گیرا او اچھے تی پینسی دا نشتی نکی سو کمولی دنو بیا پا دا کی چل دی دا حدیث واورا ازرت المؤمن الى انصاف ساقی دا مؤمن پر تو کپڑا لنگ دا دا نیم پڑ کی پوری دا مؤمن ویلے تی پوری مذاق کول دا پا دین پوری مزاق کول دی بیدا بازوی مڑوی لکه سمو پالوانی چی که او سوکوی لکه خطو کی چرا مزاق پوری که او تعجب با علو که چی کل تا بازار توزی او روڈونو توزی او دا علکانو ننسبا دا دمانو فیشنی کڑی اگر لند لند جنگی چی ویلی چا قدر زنگون نمبری زنگون نمبر خو عورت تی پا دیو سو که اعتراض نکی جیوی ده بار ملکون که وی ده های تعلیم آپ ته سڑه ده آده ده ده سهی دی دیکه بگه عورتو مخکاره کی ده زنگون نبره که نسه خبره نده خو که یو مسلمانی ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری پنیت که نو بیا پوری مزاق که بیا پوری خان دی بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی لا جناح او لا حرج عليه فيما بينه وبين الكعبين ها ده دغه زینه والا ده کم زینه ده نیم پڑکینا ده گیټو پوری وې دې منس کی چې ده کم زی کم کپڑا ساتي سحرج پکې نشتی ما كان اسفل من ذلك فهو في النار ها ده گیټو نه لاندې په جهنم کې دي نو اوس زمون سره واجب زی کم یو ده ده گیتون او چطول واجب دی مستحب کم زیده نیم پڑکی پوری ده نیم نا ده گیتو ده دی بر سر پوری ده سر یا ده گیتو پوری دستا سر گنجایش تی تی سمر او چطه کسو که صرف ده دی گیتون او چطه سو که نیم لگو چطه سو که نیم پڑکی پوری طول ده گنجایش تی خو که ده دی گیتون ده کرا کز کو نبیو ده پا جهنم کی دی لا ينظر الله الى من جر ازاره بطرا دق حدیث کی دی او اللہ با نگوری آگا چا تا چا زم پسی سادر کپڑا راک کو در تکبر دلاسا اس دی حدیث کی لکھ سوچ بوتو کی دی حدیث کی دو مسئلی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو سزاگانی ذکر کری تعلیم دی خطیب پا جہنم کی اللہ بوتا نگوری دو سزاگانی دی خود دو کارونو دا پار دی یو کار ندی تکبر دلاز نو دو کارو نشو دا اولنی کسی دے فهو فی النار چی در اخ پی جہنم کی او دے جہنم کی دے اگا اگا سوک دے چی کپڑا زم پسی راکا گی تکبر یو سر ندے ویلے دویم یو کس دے چی اگا کپڑا زم پسی راکا گی ور سر متکبرم دے نو دے تخوب اللہ بلکل گوری نا پوشوی کنا دی حدیث کی بلکو خبر واضح شو چی دوان گناہ دا او دا دوانو سزا سدا جدا دا لده سزا جدا شو دا اگر سزا سشو اگر جدا شو بلکی بعض علماء خلان اشنا خبر کرده وی دا کپڑا پزان پسی راک کود دا تکبور دے کتے دا تکبور بنیت نراکا کی دا اون اشنا خبر دا وی لازم نره چستا پس لکی بسی چیز دا تکبور کو دا کپڑا زان پسی راک کود دا تکبور نکا دا او پایی که به روایت روڑه ده امام بوداود روڑه ده
چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ایاک و اسبال الازار فإنها من المخیلة وی زن دا کپڑی رخ کودون پا زن پسی ساتا زکر چی دا تکبر دے خیلم دے کرنے یعنی کدی اسلی را دا دم نا خدا سی چی دے دا متکبرینو نا خیدا گا متکبرینو تاس نی دے دا چی تکبر کی زن پسی را کپڑا را کاغی سادر زن پسی را کاغی دا سادری دا سی پا اگو پروتی بن کڑی نی پا یو بلی را لولی نی دا دا متکبرینو نا خیدی کرنے اگور دے حدیث تا عمر الانصاری رضی اللہ عنہ دا روایت نقل دے اگوی چیو سڑے روانو پسان پسی دا کپڑا راک کو دنو رسول صلی اللہ علیہ وسلم را گیر کو او دکا خبر و تکولنو دے عمر و تووی چی اید اللہ پیغمبر زمان پا دی پندو کیسا چل دے یعنی خنخ کاری رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتی یا عمر دا خبر یادکا ان اللہ عز و جل قد احسن کل شیئن خلق اللہ گو رہا ہر شیئ خیستا پیدا کرے دیسے بکی سنیشتی بیاوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سی چلو گو دا اکثر خلق دا حدیث سننی دی خبر و ضرب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی اربع اصابع من کفیه تحت رکبت عمر فقال یا عمر هذا موضع الازار ثم رفعها ثم وضعها تحت الثانية فقال يا عمر هذا موضع الازار امام احمد ده حدیث راوله رسول صلى الله عليه وسلم ده زنگون نلان دي سلور گوتي ده سكي هو دي ده نیم پڑ کی بوری رسی وی عمر ده زیده خاده لنگ دیزی بوری چی لنگ دیزی بوری ده مؤمن پینسی او سادری او لنگی انو دا وطوانوی چیزا خیر دا عمر خدا وانوی چیزا تکبر دا او تکبر ندیوی اگوی یا رسول اللہ زرہ پینسی زن پسی صد اللہ سرہ کاغم این اخبی مخنخ داری یا خود نرائی دیری یا بگی بل مشکل گنجائش بگی ملاو شو نا حلاکی تکبری کو نو کچر تا گنجائش بگی وید آگا چا دا پارا چیر تکبر دا لیسے نکی بیا خوب دیتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یلو جی سید چی عمر تا تکبر نکنو بیا خو سید تا سو پوشوی دا بودا خبر خلاصہ سشوا که تکبر پا کیی او کنی دا کار حرام دی بیا زمان دا خلقی منزر دا پار لازم رو چتی نو گورا دا مسئلہ یادکا چی نارین دا پار پینسی دا گیتون برساتل دا پا منزر کیم لازم دی و بغیر منزر نم لازم دی منزه دا پارو چه تول بیا پا دروازه که دا کرسا دا پار سنگ رواش و گنجایش ایدی پیداش دوم رسخت حدیثون دی باره که راگه دیدی بل سڑی پوری خونم دا کئی بل سڑی پوری مزه کئی او چی کل دیس رادت شوی گنا چی کل دیس رادت شو چی معمولی دا پینسی دا سڑی اگدیشی گنا سڑی چی کور حسی چل دی سکون ورتنی سکون عدد شی دیس رسلی سرو پوری دا مزه که هان زنانه پوری وس زنانه پوری مزه دا که چی دا زن پسی کپڑا را کاغی چی دا پتی و قیسه اولتا شوی دا زنانه پندیخ کار کلی دی علاکان زن پسی چی دا پینسی را کاغی نو طول حیائی دقی زیل را وستی چی حیائی وز دقی که دا چی پندیخ کار نشی او دا گیتیخ کار نشی داو تا شیطان دا کار دیسی کرده دا پیلم بگوری سندری با اوری فحاشی بگوری ٹک ٹاک بگوری پردو جنکو سر برا بیتی کئی لگر لباس با استعمالی آر سوا کئی خوچی دیت خبری لکدر او رسی و در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو تا بیان کی نانو سنگ و سڑے چی دے پینسی گور برساتی او چی دے خپیخ کاری او چی دے گیٹیخ کاری دا خبرو تا طول شیطان گرانا کرده او چی کلتی سٹائل جوڑ شی گا نا دا ڈمانو دا طرپنا یا دا کرکٹیانو دا طرپنا تے گور بے چی کئی کنے گئی خوچی صرف یو ڈم وینی او اگر پینسے برا ساتھ لی تے گور چی دے ساتھی برا گا نا کرکٹی کئی وری دو گا نا کدی کرکٹی دا گیر اگدکڑا سم اگدکڑا پا دی سینے پراتے گا نا دیم سبالا دا گیر اگدائی
خسر مشکل و تبدی کی دے چی تو تو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیسے کول بیر سر نمانی دا ڈم تابیداری کئی دا کرکٹی کئی دا پوٹبالی کئی دا بلو دا بل کئی خو چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا تابیداری دا پارشن بے نکی اس نن سبا گورا ما دا خبر دو دری پیری اگر نن سبا دا گیر دیسے برش خونتا کی ساتل دا دینا میں اشتائی جوڑ شایدی دا دی ڈمانو او دی کرکٹیانو او دی پوٹبالیانو او دی خلکو اس دا شتائل جوڑ کلے زکر چی او سو تا دا پتاو لگی دا دویتا یو دوریا دا حالاتو نا خبر نوی سڑے دا گیر سر خیستہ کاری نو لگ دیسے برش خونتا کی پریخو دے پورا گیر نا پری دی اسی اگر برش خونتا کی نو دغا یارانو موز برش گیر پریخو دی دیم پریخو دی خو فرق دے پا دکی او پا آگا چاکی چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری دلائی سے پریکھا ہوتی او سمانگ سر چلا کم زوانان نستی یو زوان پا کرا والا وی گورا دی گیری در سبرا خوان پوری کی او یو آگا رو لی چی در دمانو در کرکٹیانو در لوبغارو دلائی سے پریکھا ہوتی داگا دی مخت ہوگا نوری داگا چا پا مخ کی چی سو کار در سر پارا کی دا اللہ در ازاد پارا او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری دلاس نا اللہ جنگ پا حال رحمو کی دا یو رو سوال کرده دے وی یو زنانه دا او اگا یو زور خاون تلاقه کرده دا اگر سر اوڑی که ماشوم دی نو اولنے سوال داری چی دا ماشوم یتیمی صاحبی گیو کنز گی پلار پر خو دے دی او دویم دا که زد دی زنانه سر وادو کم او دی ماشوم تربیتو کم او کفالتو کم انو اگا اجر با ما تمیلوی کم اجر چی دی یتیم پا کفالت کی الجواب چی دا ماشوم پلار جوانده دا تا یتیم نویلے کی یو آسی دا عاطفی خبر یعنی اسی دا زرسی زلو لکه قریب یتیم شو پلار دا جدا خبر یو دا شریعت مسئله دا شریعت لی چی کدرالی بیا بہر خبر خوازی ہے کی یو ماشوم دا مور سر اسی گی پلار پر خو دا پلار جوان دے دے دا ماشوم یتیم نئی صاحبی گی علماء یتیم ستا ہوئی پا شریعت کی یتیم چاہتا ہوئی الطفل الصغیر الذي دون البلوغ الذي فقد اباه آغا ما شم چلا بلوغ تا نده رسیده لی بالغ شوه نده او پلار تی مر شوه ده نو دستی شوه شو یتیمی او زمان پختانو لورای زمان پختانو اتیا کارو شدی تم بوده یتیم ہوئی هاوی غریب یتیم شوه بده پنزو سو کالو یتیم شو موری مر شوه یتیم شو نو دو غلطیانی یو خود مور پا مرگ بانه ما شم یتیم کی گی نا نو دویم ده پنزو سو کالو بوده وسی یتیم شو دالا پریدا باش پکی دیسو چی خزی مڑشی وی وش یتیم شو تا خزی پا مرکتیم یتیم جوڑی تو دا اسیو دا اسی اگا عاطفی خبری دی سر سیزل دی او پیسری ترس کول دی جدا خبر ہے او یو دا شریعت مسئلہ دا شریعت کی یتیم آغا سوک دے آغا ما شم دے چی دا بالغا کی دون مخ کی پلار مرشو مور نا پلار نو دی رور تا منگ دوائی چی دی ما شم تا خو یتیم نیشوئے لے دویم کتا دا دا کفالتو کی و تربیتو کی نو آغا اجری نی دی کم چی دی یتیم دی واضح خبر دی کہ حدیث کو یتیم تا کیرا گلے اور سر دری مدا یادا کا خود دی ما ندا ندا چی دا پا کفالت و پا تربیت کی تا تا اجر نمیلاوی کی بلکہ دی ماشوم پا کفالت و پا تربیت کی رب العالمین بتالہ بے حساب اجر در کئی انشاءاللہ خوز دومر جرعت منگ نیشو کولے چاگا حدیث تا دا پارا دا گئی کچھ او تبکیم دن نرائی زکر چی دا خو نصوص تی اپا دی کہ منگ احتیاط کو خو تعالی با اللہ اجر در کئی او زبر تدوویم سنگ با اللہ تعالی پا دی اجر ندر کئی چی کم شریعت کی دا ساروو سر پا احسان بانی اجر دے نو دا انسان سر پا احسان بانی اجر نہیں اگر حدیث ہوتا اس تمالون دے پا صحیح مسلم کی لے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ان امرأة بغیہ رأت کلبا فی یوم حار
یو زیناکار خزوا بدکارا او سخت گرمی و اگه سپی ولیدو چه اگه سپی ده کوئی نچاپیر چولیدو او دومره تگیشه و چه ده جب رویستی و ده شگه ستلا فنزعت له بموقها فغفر لها نو اگه ده خپل موزو ویست و بایی که ده سپیل و برا واقستی او غلی ورکڑی رب العالمین و بخلا سری بسپیل سو ورکڑی او بو ورکڑ او دوشان دیو سری ببارکیم رازی چو اگر او بو ورکڑی و سپیل اللہ بخلا نو چی سپیل او بو ورکی پاگیو تا اجر ملاویگی نو چلیو ما شم تربیتو کی کفالتیو کی پاگر خرچه کی دیتا با اجر نمیلاوی خلوی اجر باوتو ملاوی او دا فائدہ اس لئے ساتھ بکاری جنا کفالت دی یتیم یا کفالت دا ما شم مانا دانا جس لئے پسڑے خرچہ کئی کفالت کی خدا خرچے یو عصد دا کفالت نور کفالت کی اہم خبر اگر تربیت دی چیتا دی ما شم تربیتو کی دتا دینو خی دتا سلی توبو خی دتا اخلاقو خی او دے پا دی طریقے سر لوش دا یو روز سوال کڑے رہے چی پا دی بازو سکولونو کی او بلکہ پا بازو دینی مدارسو کی چی صرف قرآن پا کی خوئی کی گی یا سپارا قائدہ پا کیوئے لکی دی کرا ما شمانان علکان او جنکی یوز سبق ہوئی دا پا شرط کی دی گنجائشتی او کنا الجواب اختلاط پا مدرسو کی یا پا سکولونو کی دا علکان او جنکو پا منز کی تو دی دیر لوی فساد دے اگر کدھا دا ما شمانانو پا منسکی یعنی آغو یعنی اتفاقی حرام دے آغو واضح دی کم چی بالغانی او یوز سبق ویزو گرد اوی خبر نکو چی انوشتی کی گرل فرینڈ او بائی فرینڈ او دا زمان دا کمری ملگرے دے دا زمان دا اسٹر ملگیز آغا کسی تا نکو دکو خو مکمل تبایی دا 100% نا 1000% تبایی او فسق او فجور دی زی خبر دا ما شمانانو کو کدا دینی مدرسه دو یادی او کدا دو سکول یادی ما شمانان علکان او جنکی دوی هم پا یوزی کی ساتل ندی پکار او بیزنن سوا ما شمانان وردنن سبا دا ما شمانان علکان چلالا سکالو تا رسیدی لینی دوی فرق کولی شی کنن پا خیسته جنی کی او پا بدرنگا کی نیشی کولی خکل آگا جنی خکولی واغا خزا چراغلی واغا خکولی نو واغا بدرنگا فمانده چی پوشه ویده کنن چی کل ما شم خبری شروع کردی علک خبری شروع کردی چی اگا خز خیسته و چی راگلی و بدرنگ و چی راگلی و اگا پیڑ و چی راگلی و اگا نری و پوچ دی یعنی دگا طرف دی توجه ده او دگا سنجنه کئی او بیاد دگا ولی دی قصی نیشتی دی وڑو دا چی یو بل سر یو دگا کئی دی مین محبت و دگا اکثر بگی دی سوشی چی لوب کئی دی یو بل سر دی خز و دی خواهن زمان دا خبری گوری سپین سپین خبری که سو خب پکی گی نو اللہ دا خوش آلکی کئی که نکی بکی دیسی قصے دکشان قصے بکی مراش چی دوی یعنی بیا ایک تنگو تاوی دا خزی و خواهن کئی دا خزی و خواهن چی یعنی اللہ کوئی زبا خواهن شم و تا بخزش دا نقصان دا سرے دا اختلاط تی خواه اولی دا موبایل دا کراماتو نا غافل ایسا چی موبایل سه سنه دی کلی پا دی ما شمانانو کی ما شم تا چی کم کارٹون لگی دلی که نا نو دام دی انگریزانو او دی خبیسانو دیسی جوڑ کلی دی چی پا دی که ورطم مینا محبت او دا قصه خی گیم چی کئی کمان که ویڈیو گیم چی بایی که دا کلاریان چیلی دا لوبی چی بکی با دی که چی زنانه را شاقی تقریبا مکمل لگنه ویده ده هر سنه دیگه دری اولی ده جنی ده هر سنه دیگه دری بیاد دقا جاکه بیا کم کم زیتا واوری بیا لارش کورا ده خبرت سوچو که رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی
وچې کله ستاسو بچی د وو کالو شي د مانځه ورته وایي د لسو کالو شي وهیي وفرقو بینهم فی المضاجع په طلعینو کې جدا کوي. څوک جدا کوي؟ کوم ماشومان دي؟ خور او ورور. کم جدا کوي؟ نو دا په سکول کې او په مدرسه کې چې یو ځای دا خو خویندې ورونه هم نه دي. نجي وي ماشومه زه دا منم. ما ګوره دا نه دي ویلي چې دا ماشومانان ولیعذ بالله دا جو دا ماشومانان وي او واړه ماشومانان دي هلکان، خو تربیت د وړوکوالي نه کېږي چې دی پوه شي چې ته دې خپل ماشوم ته وایي چې زویه نه، هلکان د جنکو سره یو ځای نه کېني. پوهې که په دې خبره نو دا عمر دی د پوه کولو. ماشوم چې د وړوکوالي نه پوهه کو بس دی پوه شي. او بل دا چې اصل یې برابري که نه، اصل څوک دي؟ مور پلار دیندار یې که نه؟ دا بچې هم الله دقې سره راکوي چې استاذان دیندار یې الله نه یېرېږي دې بچې تربیت هم دسې کوي. زه به تاسو ته ښکلی مثال ذکر کوم، دا به تاسو ته اورېدلی هم نه یې، ذهن ته مې الله راوستو. کله چې ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام او هاجره علیه السلام دواړه پرېښودو، مور او زوی، وړوکی ماشوم و اسماعیل، یعنې دغه ورځو کې پیس کړل، هاجرې سره یې پرېښودو. کسې نه خو خبرې که نه؟ نه خبر شي کوم ځای کې یې پرېښودو؟ کعبې په دې ځای کې. نو ابراهیم علیه السلام ترې روان شو، ډېره ګرانه وه، خو الله ورته ویلي او ځکه خو الله وایي چې ما په ابراهیم علیه السلام باندې ډېر امتحانونه راوستي او هغه پکې کامیاب شوی و. دا اوس ډېره ګرانه ده چې په شړه ځمکه انسان نشتي، څاروی نشتي، اوبه نشتي، بس شی نشتي. نو روان شو، تکتوی وته هم نه، حاجرې ورته یو څو اوازونه وکړو خو هغه غږ نه کو. ماشوم زوی ته داسې کته او خپلې بیبي ته، او په داسې ځمکه کې پرېښود. نو هغې ورته بیا اواز وکړو، الله امرک بهذا، الله درته ویلي دي ورک. نو بیا ولې جواب ورکړو؟ او الله ویلي دي. نو بیا صحیح ده، بیا الله موږ نه ځای کوي، بیا زه ته ځه. دا اوس مور ده، د دې مور بچی چې اصل برابر دی. نو کله چې ابراهیم علیه السلام خوب ولیدو چې زه زوی حلالومه، او د اسماعیل علیه السلام ته ووي، نو هغه ورته جواب کوي، یا ابت افعل ما تؤمر، ای پلاره چې سره ته الله وي هغه کوه، دا بچی د هغه مور نه پیدا دی، دا بچی د هغه مور نه پیدا دی چې خاوند ته ویلي ووي چې الله درته ویلي بیا الله موږ نه ضایع کوي. نو هغه زوی هغه دی چې پلار ته ووي چې پلار تا ته چې الله څه وي ای پلاره، نو بس هغه کوه، موږ پرې راضي یو، زه به صبر کوم. اصل چې برابري بیا فرع برابري، استاد چې برابري شاګرد برابري. نو چې تا ته شریعت دا وایي چې خور او ورور په طلعینو کې جدا کا، ورور او ورور جدا کا، رور او ورور جدا کا، دا مسله یاده کې ګوره. ها په یوه طلایي کې رور او ورور به هم نه سملې، رور او ورور جدا کا. نو ستا څه خیال دی بیا چې پردی ماشوم او پردی ماشوم دوی څنګه یو بل سره یو ځای کېني؟ او بیا داسې کېناسته نه دي چې هر وخت د استاذ دوی ته مخامخ دی، خیال هم دی که نه دی؟ دې کې چې کله بریک وشي، ریسس راشي، دوی یو بل سره لوب ولځي، دوی منډې وي، یو بل سره یو ځای کېږي. نو پای کې فساد ډېر دی، فساد پکې څه دی؟ ډېر. او دا خبره یاده کې اخرنۍ چې که نور اسم نشتی دی کې مسله جوړېدی شي د استاذ دپاره او یا د استاذې دپاره. څنګه استاذې دپاره؟ لکه گنجایش زنانه تشتی چې د هغه ماشوم په مخ کې مخ کاره کي چې کم ماشوم د دې زنانو د دې قیسو نه نه خبره، یعنی دا قیسې نه کوي چې دا ښایسته ده او دا بدرنګ او دا یو پیړه او دا نری ده، خو چې کله ماشوم په دې خبرو پوه شو د صورت نور کې، نو بیا به دې زنانه مخ پټوي. نو دا چېرې دوی د استاذه ده او د دوی هلکانو به مخ کې مخ کاره دی، او په دې کې لسو کالو والا ناست دی، یولسو والا ناست دی، دولسو والا ناست دی، ولې دوی په دې قیسو نه پوهېږي؟ پوهېږي. ها
استاذانو د پاره بگی جاخه سومره کی سون راګری دي کنه نه دي راګری چې استاد په ماشومی شاګرد باندې لاس چولې چې دې قسم نه اورې دي د شریعت چې سوی به کې خیر غره شریعت چې سوی به کې خیر موږ دا ګارانټي څوک تر درکول شي چې سکول استاد یا دینی استاد هر یو چې دې تعالی څوک دا ګارانټي درکول شي دې د الله نه یریږي او د شیطان نه ځان سوفي ستسي شي او ماشوم دې سي چې د بدن نه لګا مغټي او نن سبا خو جنکی په کوم عمر کې چې بالغ شي نو زه نه کالو تو کالو لسو کالو یو لسو دو لسو دیار لسو دی دومره کلونو جنی ناصر اوسه کې دا وړه ماشومه ده سی چې ماشومه ده او که ماشومه دم د ماشومې ځای هغه د استاد سره دی هغه د استاد سره نه دی الا که استاد ورته د یو پردې نه د یو دیوال نه اخوا یو سبق ته یې زده کوي جدا مسله ده خو دسي چې مخامخ ورسره خوا کې ناسي او بیا دې استاد ته ضرورت راشي چې شاګرد ووهي ویې ټکوي یعنې خبره نه اوږده شو خو زه یې د فایده پکې ده استاد کله خپل شاګرد ووهي که نه ووهي نو ګوره د دې استاد لاس به په یو جنۍ باندې لګي یعنې فتنې جوړېږي موږ دا نه وایي چې لازم دي چې ماشومې ترې فتنه جوړه شي کېدای شي ماشومې ته فتنه نه جوړېږي خو چا ته به جوړه شي یو استاد ته جوړه شي نو اختلاط که هغه د لویو دی او که هغه د ماشومانانو دی دا نه دی په کار او زه تعجب بیا په دې وکړمه دا قاعدې چې ښیي یا د قرآنونه چې یادوي په جوماتونو کې یا په مدرسو کې دوی اکثر د ماشومانان جنکي او لکان یو ځای کېنوي دا غلطه طریقه ده دا طریقه صحیح نه ده دې کې فساد ډېر دی والله اعلم دا یې ورو سوال کړی دی وایي چې کله زه ماښام مانځه کې د جمعې سره شریک شم په دغه لنډه قاعده کې کومه چې منځ کې ده دوه رکاتو بعد چې راځي نو بیا به دا مونځ څنګه پوره کوم او دا سوال بار بار کېږي چې دوو که مونځ به څنګه پوره کوم او چې درېو که مونځ به څنګه پوره کوم دلته دا مسله یاده کې په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی رسول صلی الله علیه وسلم ما ادرکتم فصلوا وما فاتکم فاتموا کوم مونځ چې تاسو ته میلاو شو هغه وکئ او باقي پوره کئ فاتموا څه ته وایي پوره کولو ته وایي لکه امام ماوردی رحمه الله وایي هغوی یو شی اله پوره کیږي چې اوله یسه شوي فهم دی لکه زه استاد ته ووایم چې د دې خپل کور د آبادي پوره کا معنی څه ده څه شوي ده که نه دویم چت یې کړی دی او زه تاته وایم چې دا اولنی وسو کا دې ته خو پوره کول نه وایي پوره کول خو دې ته وایي چې یو کار شوی دی او کمه یسه شوي ده اولنی شوي ده نو زه تاته وایم چې ته داسې کار وکړې چې دا کار مخکې بوځه پوه شوې که نه ته منزل راغې د امام سره چې کوم مونځ ته راګیر کړو دا ستا اولنی مونځ دی اوس رسول صلی الله علیه وسلم وایي پوره یې کا څه مطلب شو دغه کوم چې پاتې دی هغه اخرنی دی دا بعض وایي د امام خو اخرنی ته امام پرېږده ته خپل ترتیب برابر ساته نو چې کله ته د امام سره د ماښام د مانځه په لنډه قاعده کې شریک شوې لنډه قاعده دې وکړه بیا امام پاسېدو سویم رکات ته درېیم ته ستا سویم اولنی هغه بیا کېناستو قاعده باندې ځکه چې به سلام ګرځي ته ورسره هم کېناستې تامت تحیات وي تشهود دې وکړو ته بیا پاسېدې دا ستا سویم رکات شو دویم او ماښام مانځه کې لنډه قاعده د سویم رکات نه بعد دي د دویم نه بعد نو اوس به ته څه کې لنډه قاعده به وکړي بیا به پاسې څه ده بیا به درېیم ته راپاسې او بیا به قاعده وکړي څو قاعدې دې وکړي څلور راغلې اولنی هغه امام سره راغلی وه چې هغه دویم رکات نه بعد کول بیا دې د امام سره راغلی چې هغه په درېیم رکات کې بیا ستا هغه راغلی چې دویم رکات کې او بیا ستا هغه اخرنی راغلی چې سلام دې ګرځو
نو کم مولیان چی وی چی نا دا کم منسی تارا گیر کو دستا اخیرانی دی او پاتی اولانی دی لگه دا یو قول دا علماء دی نو دا اغوی پا ترتیب بانی با منسن که بیا با سلام با منسن لگه تا چی را کم یو کو دستا کم رکاتو اخیرانی وست با دو که منس که با قیده نا انیشتی لگه چی اولانو دو منس که قیده اگه نیشتی پوشوی پی خود دلیل پرنا که مضبوط قول و راجح که داده چی کم منشی تا ده امام سر را گیر کو دستا اولانه ده او پاتی اخیرانه ده او دستا گرانه مسئله خونه ده چی لگه ده بازو ملگرو تی سمده سی و غوغا جوڑا کرده یو بوید جو نانو سنگ کزو سی امام پسی ورشم آقا ایتی کسی دی تجرالی تخپل منزی سامو یعنی زد امام سر د مسبخین د منزه په دریم رکعت کې شریک شو د زما اولنۍ بیا دغه که څلورم زما دویم دی د دوه بجو ډک کوم بیا چې کله سلام وګرځو امام زه به پاسم زه به دوه اخرني کوم او اخرني دوه صحیح هغه تش پوه شوې که نه اوس هم ګرانه ده اسانې دي دا یو ورور وایي چې ما باندې یو کس دا رد وکړو چی تاسو چی دا وای چی بغیر دا سور فاتحی نموز نکی او رکات نکی نو بیا دا خبرتا سنگ کوئی چی سوک دا امام سر رکو را گیر که دا رکاتو شد دا سور فاتحی ندویر جواب دا خبر کول چی تاسو دا وای دا منگ نو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحات الكتاب دا اگر سڑی موز نکی چی سوک بمانزه کی سورة فاتحة ونوي داد رسول صلى الله عليه وسلم فتوى داد من فتوى نادا خا ودا خبر من كو چه امام دي پا ركو كرا غير كون ركات تي وشو اگر كا باز محققين علماء پا سلفو كي او پا اهل حدیثو كي اگو داوي چه دا ركو را غير ولو سر ركات نرا غيري نو پا اوي خدا اعتراض نكي كنا كي ديشي پا اگوی نیشی که دیزه که چه اگو وی وی سور فاتحه چی ونوی رکات نکی نو در رکو را گیرولو سر رکات ونوشو لازم با در رکات بیا که نو پا اگو خدا اعتراض نیشی که در خدا اعتراض بچا که دیشی چی سو کوی چی در رکو سر رکات را گیری گی و در راجح قول در دلائلو پرناکی والله اعلم اگر نور علماء خپل دلائل پیش که چی سوک در چا با دلائلو مطمئنی عمل پی کولیش وز منگ برا دیسا جواب کنو آورا ولنی جواب کم رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی تا تویلی دی چی دا سور فاتحی را بغیر موز نکی گی ہم اق رسول ویلی دی چی امام دی پا رکو کی را گیر کو رکات تی را گیر کو سبا کی پاتی شو چون چراو سنگو ولیو کتاو براو دا آگا سڑی کار دی چی ارادے نی گاڑے خودو تھا نو دی بیا خبری رو باسی او دا سنگو دا اے لکا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم را لگلو دا صدب پارا دین واضح کور دا پارا اگر منگ تا دا ہوئی چی سور فاتحہ با ہوئی امام پسی زان لہ او کتب اخبال امام بیا ماغر آتا دا ہوئی وی کچر تا مقتدی او ترالی او امام دی پا رکو کرا گیر کو رکات تیوشو ماو تا سوی کیو چی ولی او سنگو دا کسی کو حدیث کی دا رزی اسی بخاری کی دے چی ابو بکر رضی اللہ عن اغا جمعات ترانو تو امام پا رکو کیو نو دے در رکو پا حالات کی دروازی نسط را گئے سفل را گئے رکو پا حالات کی نو بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر ورتوکڑا کلی چی خبر شو یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی اغاو تی زادک اللہ حرصا اللہ جستا دا ایرس دیر کی خوبی حدیث مکوا سا مکوا دا صف نمخ کی رکو ملکوا حدیث وطنوی چی دا رکات بیاوکا خیال میں دیکھا نہیں نو کہ دا رکات نوی شوی نو دا خو معلم دے دا امت دلتا بکار چی وطنوی چی ابو بکرا یو دا کار بیا مکوا او بل سوکا دا رکات بیا رو گرزن خدا خو وطنوی چی رکات بیا رو گرزن مانا دا چی رکو کی دی امام را گیر کو رکات تی را گیر کو اس موتا سوکی چھو بدی کی بے گوتی ہو بلے
دي دير جوابوني هو زبط سيب داد بدرك دويم دا فمنزكي ودريد ركن دي منزكي ودريد سدي ركن إلا داغ چه دا پار چه معذور اي که بیمار دي بودا دي دي كناستيش نور پا منزكي ودريد چلا چه طاقتي دا ركن دا منزر دينا بغير موز نكي دا کم سده چرا گو دا امام سر پا ركو کی شامل شو تدك ركن ادا کولا ودريد واغا ها؟ نه ده ده کرده کم مولیان چه دهوی چه سور فاتحه پا مقتدی بانده نشتی اغوم وی قیام سده رکنده ده گویم منی وی پا منزه که ودرده سده رکنده اینو ده گوی نبیده تا پوسکو و مولانا سیب ده خود ده رکن نده ده کرده ده ده رکات سنگوشو پوشو بده خبر نو آقا بتا تاوی چه ده خو رسول صلی اللہ ویده چه کی نو امنگ سوایو او زکر شیخ ابن عثیمین نچا دا تا پوسو کنو اگر ناشنا خبر کرده و او دا پا مجموع فتاو چی کما دا شیخ سو دا پایی که دا جواب ور کرده اگر شیخ سو توی شیخ ابن عثیمین رحمه الله وی دا دی سلینا دا سور فاتحی اگر زیلار دا سور فاتحی دا ویلو زیده زی سده قیام دا رکون مخک اگر قیام شتی اگر زی شتی نو چی اگر زی نیشتی نو پا اگر زی کی چی سوی لیکی گی ناغم نیشتی بیا پی دلیل مثال بیدی سور کرده پوکول پارا وی یو سڑه ده داغر لاس پا دی مٹ کی پریشوه ده لاس پا دی مٹ کی پریشوه او پا او دس کی لاسون انزل ده سنگلو پوری ده رو کنده او ده سڑه بسکر اولی بیسه نیشتی اگه زی نیشتی اگه کم زیکی چی دا واجب او دا روکن دا کیگی اگه زی نیشتی اینچه اگه زی نیشتی اینو ندن اگه روکن ساقت شو پوشوی ترالی امام پا روکو ده تا روکو کرا قیام دیو کو قیام روکنو فاتحه دیووی نا فاتحه روکنو خطا تا دا مافیولی وشوا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی دی اولی ویلی دی دوی منگ سے ہوئی اگر زی تا تا ملاو نشو کم زی کی چی دا کار کی گی ناگر تا تا ملاو نشو محل دا قراءت تا تا ملاو نشو بس شریعت تالا گنجائش ترکو بس پوشوی با دی بانے گا نا دے روز سوال کڑے دے وی دا باز امامان دا جمعی پا ورز دا سحر پا منزه کی همیشه دا سورت السجده او سورت الدهر یا سورت الانسان وی او باز دیسی دی چی بلکولی نپریده او باز دیسی دی چی دا سره وی نه جواب دا دی مسئله اگر دایات کئی چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم طریقه و بلکه حدیثونو ندا واضح دی چی دا دا اکثر او همیشه طریقه و چی دا سحر پا منزه کی دا جمعی پا ورز بی سورة السجدة أو سورة هل أتى على الإنسان ودين زمان خلق كلا خبرسي حديث كده رزي أبو هريرة رضي الله عنه روايته بصحيح البخاري سي مسلم كي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في الجمعة في صلاة الفجر ألف لام ميم تنزيل السجدة وهل أتى على الإنسان ده أكثر طريقة وبالكاميشة طريقة ها امام لپکار دے چیرے دے خیال ساتی او کلنا کلے کپری دین و سحر جنشتی دیلے پار جی خلکو تا پتہ ہو لگی جدا واجیب ندی سکر کلے اسڑے سنت کارا میں شکی عوام تی خبر نہیں دا کوئی سمت لبشی چیرا کار بو لازم دی سی لازم بو منزل کی داوے نو کلے دا سڑے پری دی دا پار چیرے عوام تا پتہ ہو لگی جدا لازم ندی خدا سنت طریقہ دا پوشوی بدی مسئلہ دے رو سوال کڑے دے وہ یو سڑے دے اگر دے جنابت پر غسل کے او دے غسل پا دوران کی دے دے او دس مات شو او دس دیس مات شو چی دے نا ہوا لڑا نو دیس روز دے غسل مات شو ٹھول جواب تب بدن نا ہوا وط پا دے گا معروف لار باندے دے دیس رو دس ماتی گی غسل نماتی گی نگورا چی کم سڑے غسل کئی
او د د خپل عورت سره لاس ولګو یا تشي میچازي وکړي اصل په دوران کې یا د دنه هوا یا اواز لاړو نو د دې غسل پوره کی وروسته دی اودس وکړي اودس مو ولیکئ اودس مات شوی دی. ګوره دا مسله ما ذکر کړې وه همدومره احکام په درسونو کې چې هغه غسلونه چې هغه عبادت دی چې کله دغه غسل دې وکړو بیا اودس ته پکې ضرورت نشتی لکه ستا اودس وشو تا په دې نیت کړی عبادت په نیت لکه یو سړی دی د جنابت غسل کوي اوله کې چاردام وکړو یا یې ونه کړو صرف غسل یې وکړو دې منزله تللی شي که نشي تللی تللی شي خو که د غسل په دوران کې د داسې څه وکړو چې له هغې سره اودس ماتیږي نو دا اودس څه شو هغه مات شو نو دې دې دا غسل وکړي غسل دې پوره کړي خو بیا چې کله منزله ځي نو څه دې وکړي بیا دې اودس وکړي او که اودس نه یې مات شوی او غسل یې وکړو منزله پکې تللی شي په دې ماته پته تاسو ډېر مسلې په دې باندې ډېر ملګري پوه هم نه دي ځکه هسې د عباس په کسې دې سر وړه دا ما ته استاد بروش ډېره اوږده پلنه مسله بیان کړه خو هغه چې کله تا ته ویښ نه شي دا خو صحیح شو موږ وضاحت کړی خو چې کله ته ویښ نه شي نو ویښ بیا جواب هم ټیټ ورکوي هغه غسل چې هغه د عبادت په نیت وي یعنی جنابت ته ولیکئ چې تا نه بې اودسي ختمه شي نو چې بې اودسي دنه ختمه شوه نو مونځ نشي کولی او ته رالې اسې لامبې ګرمي ده بیا به اودس لازم کړي ګورې ځکه چې ستا د غسل عبادت خو نه و ښه دا یو ورور سوال کړی دی و یو سړی سحر د خوبه راپاڅېدو او د سحر د منځې اقامت کېدو د جنابت په حالات کې اوس که دی غسل کړي د دنه جی مونځ ځي نو دی دغه کولی شي تیموم یا اودس سهردم دې وکړي وروسته بیا غسل وکړي لکه اوس دې څه وکړي اودس سهردم لاړ دې شي څه دې وکړي مونځ وکړو بیا چې راغی بیا به څه وکړي بیا به غسل وکړي جواب دا یاد کوي چې کوم چا باندې غسل واجب شو د جنابت د لاسه نو د ده مونځ نه صحیح کیږي صرف په چاردام باندې دی به لازم غسل کوي او دی به غسل کوي اگر که جمع پکې لاړه شي یو سړی د خوبه لیټ راپاڅېدو او دنه جمعې وخت ځي نو دی به غسل کوي اگر که جمع ته لاړ شي ځکه چېرې د وخت اصل کې دقه دی چې کوم وخت کې د خوبه راپاڅي الله یې په دې نه رانیسي کې دی معذور دی او ځکه امام ترمذي امام نسائي امام ابوداود امام ابن ماجه د ټولو یو روایت راوړی دی چې بعضو کسانو د رسول صلی الله علیه وسلم په مخ کې د خوب تذکره وکړي چې کله ناکله د خوب د لاسه موږ لیټ راپاڅو نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته وایي انه لیس فی النوم تفریط که یو سړی اودی او ناخبره دی اوده خو ناخبره دی او دی اوده پاتې شو دې کې څه خبره نه ده مسله وي د هغه چا ده چې دی ویښي او مونځ د ده نه بېټېمه کېږي یا قصدن دی اول نه ارادې چې زه به لیټ راپاسم د هغوی مسله ده یو سړی اوده دی د راپاسېدو ارادې ده او دی نیټ شو ده باندې څه نشتي فاذا نسی احدکم صلاه او نام عنها فلیصلیها اذا ذکرها په تاسو کې چې څوک اوده شو د مانځه نه یا تېر شو چې کله راپاسېدو ودی کې نو د ده ټیم دقه دی د کوم ټیم کې چې دی راپاسېدو نو دی به لازم څه کوي غسل به کوي اگر که جمع ته لاړه شي والله اعلم په دې باندې به اکتفا وکړو او انشاءالله باقي چې کوم سوالات دي د هغې جوابات به په روان نشست کې کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.